अस्सलाम वालेकुम ग्रानो कतुनको नेशनल ई एकेडमी ता पखेर राली नन जमुंगा टॉपिक दे बेसिक डिफिनीशन दादा केमिस्ट्री जमुंग सरा बेसिक डिफिनीशंस दी बदे के नंबर 1 दे जमुंग सरा मैटर ता उर्दू के वही मादा मैटर सता वही हर हागा चीज چې د هغې ماسي او هغه ځای ګیری مطلب د دې والیومي دغه شیز ته به موږ ویو میټر د میټر زموږ سره درې سټیټ دي یو دی زموږ سره سالډ یو دی زموږ سره لیکوډ او بل دی زموږ سره ګیس دا زموږ سره د میټر درې بیسک سټیټ دي میټر چې دی دا زموږ سره په 21 سټیټ کې چې دا ایگزیسټ کیږي خدا درې سټیټونه چې دي دا میټر چې دي دا بیسک سټیټ دي د میټر اگزامپل دی زموږ سره سټون د سټون زموږ سره ماس هم شته دی او دا زموږ سره زیم ګیری یا زموږ سره وال شو د دې وال زموږ سره ماس هم شته دی او دا وال چې دی دا زموږ سره زیم ګیری یا د دې میټر اگزامپل دی زموږ سره مارکر دا مارکر چې دی دا زموږ سره زیم ګیری او د دې ماس هم شته دی یا د دې نه علاوه دا بوټ چې دی دا زموږ سره د میټر اگزامپل دی ولې ځکه چې د دې ماس هم شته دی او دې زیم ګیر کړی دی والیوم څه ته وایي والیوم یو شیش چې څومره ځای ګیری دغه ته مونږه والیوم ویو د بوټ چې زموږ سره دا څومره ځای ګیر کړی دی دا د دې بوټ والیوم دی یا زموږ سره دا مارکر دی دا مارکر چې څومره ځای ګیری دغه ته مونږه والیوم ویو یا زموږ سره دا ډسټر دی دا ډسټر چې زموږ سره څومره ځای چې دی دا ګیر کړی دی نو دا زموږ سره د دې والیوم دی دا والیوم چې دی د دې یونټس دي د والیوم یونټ چې دی دا زموږ سره ډیسیمیټر کیوب دی سنټیمیټر کیوب دی لیټر دی او ایم ایل دی دا زموږ سره د والیوم مختلف یونټس دي د دې نه پس موږ راځو ماس ته ماس ته په اردو کې وایي کیمیت ماس چې دی دا څه ته وایي په یو باډي کې د مادې مقدار ته وایي ماس The quantity of matter in a body is called mass. زموږ سره دا بوک دی دا بوک چې دی دا زموږ سره یوه باډي ده بدې کې دا څومره پاڼې چې دي دا پاڼې چې دي دا بدې کې د میټر مقدار دی نو دې ته به مونږه ماس ویو یا چې کله مونږه د چاولو یوه بوجۍ واخلو نو دا بوجۍ زموږ سره آبجیکټ دی او دا چاول چې دی دا پکې د میټر مقدار دی یا زموږ سره دا مارکر شو دا مارکر چې دی دا زموږ سره آبجیکټ دی په دې مارکر کې دننه دغه کم شیزونه چې دي صحیح ده پکې دا صحیح چې دی دا په دې کې د میټر مقدار دی نو دغه ته به مونږه ماس ویو ویټ څه ته وایي ویټ ته په اردو کې وایي وزن هغه قوت چې په هغې باندې ځمکه مختلف شیزونه ځان ته راکاږي دغه ته مونږه ویټ ویو ډفرنس بټوین ماس اینډ ویټ په ماس او په ویټ کې څه فرق دی په دې کې مونږه ډفرنس ویو ماس مونږه دې ته ویلو په یو جسم کې د مادې مقدار ته ماس وایي ویټ څه ته وایي هغه قوت چې په هغې باندې ځمکه مختلف شیزونه ځان ته راکاږي دغه ته مونږه ویټ ویو بل ډفرنس په ماس او په ویټ کې دا دی ماس چې دی دا به مونږه په ایم سره ظاهرو په سمال ایم سره به ظاهرو او ویټ چې دی دا به مونږه په ډبلیو سره ظاهرو بل ډفرنس په ماس او په ویټ کې دا دی
ماس چې دا یو سکیلر کوانټیټي ده او ویټ چې دا زمونږ سره ویکټر کوانټیټي ده. سکیلر کوانټیټي څه ته وایي؟ هغه کوانټیټي چې د هغې دپاره د میګنیچیوډ ضرورت وي خو د ډایریکشن ضرورت ورته نه وي. دغه کوانټیټي ته مونږه سکیلر کوانټیټي ویو. ویکټر کوانټیټي څه ته وایي؟ هغه کوانټیټي چې د هغې دپاره د میګنیچیوډ او د ډایریکشن د دواړو ضرورت وي دغه کوانټیټي ته به مونږه ویکټر کوانټیټیز ویو. ماس چې دی د دې میجرمنټ چې دی دا به مونږه په اردینري بیلنس باندې کوو. دا به مونږه په عام بیلنس باندې به کوو چې کوم به دي دکانونو کې دي. او د ویټ میجرمنټ چې دی دا به مونږه په سپرینګ بیلنس سره کوو. سپرینګ بیلنس زمونږ سره هغه بیلنس وي دا کسان چې په بوستلي دغه زمونږ سره سپرینګ بیلنس دی. بل ډیفرنس په ماس او په ویټ کې دا دی د ماس ایکویشن چې دی دا زمونږ سره برابر دی M is equal to F by A. پور زمونږ سره برابر دی د MA. مونږه ماس معلومو نو ماس چې دی دا به زمونږ سره برابر شي د F by A. دا F مونږ ته پور ظاهروي او A چې کوم دی دا مونږ ته ایکسیلریشن ظاهروي. د ویټ ایکویشن زمونږ سره برابر دی W is equal to mgh. M چې دی دا مونږ ته ماس ظاهروي، G چې دی دا مونږ ته ګریویټي ظاهروي او H چې دی دا مونږ ته هایټ ظاهروي. بل ډیفرنس په ماس او په ویټ کې دا دی د ماس SI یونټ چې دی دا کیلوګرام دی او د ویټ SI یونټ چې دی دا نیوټن دی. د دې نه علاوه د ماس یونټ چې دی دا زموږ سره ګرام دی او ملي ګرام دی. ګرام او ملي ګرام دا د ماس زموږ سره واړه یونټ دی او کیلوګرام چې دی دا زموږ سره د ماس غټ یونټ دی. دا و زموږ سره په ماس او په ویټ کې فرق. تر نیکسٹ ویډیو پورې د الله پامان.